چې چوک راغلي دي چا شرکت کړی ده جانی مالی قرباني یې کړې ده دا یو خو د دې ثبوت ده چې تحریک لبیک پاکستان دا د بل چا په پیسو نه چلېږي دا د انډیا په پیسو نه چلېږي دا د مغرب په پیسو نه چلېږي دا د رسول الله غلامانو په خپلې قرباني سره روان تحریک ده موږ تحریک لبیک یا رسول الله پاکستان سیاسی و مذہبی جماعت کا الحمدللہ لکھوں کروڑوں کارکنان اور ووٹرز لری دو اور ہر قسم قربانی دین اسلام پارا ختم نبوت پارا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناموس پارا کا جانو نہ چاہ پیش کری دی بیا تحریک لبیک نوجوانوں نے پیش کری دی مجھے ادارے توائی کا فوج پاکستان دی کا فورسز چورہ دی پولیس کا رینجرز کا چورہ افسدہ دے پاکستان ادارے دی دعوی دفاع دے پاکستان کا بھی اور چی ہر کلا دو تا ضرورت پیش کیجی دی عواموں اول اول جماعت پر تحریک لبیک پاکستان چی انشاءاللہ دو ہر قسم تعاون تبا تیاری اور چی قسم امداد یا خدمت یا تبا تیاری مجھے کارکنان انشاءاللہ العزیز